من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ درس د زیزمو ناروغي شیما کل دل کیږي چې هر سترګا دوه زیزم لري. د دواړو زیزمو ترمنځ فاصلې ته پلپیور اپیچس کیږي. یوه زیزمه د اناتومي د جوړښت له نگاهنه د څلورو برخو نه جوړه: سکن، مسل، ټرسل پلیټ، کنجکټیوا. دا د مسل کوټ چې اوربیکولارس اوکولای لیدل کیږي، او دا لیورټول پلپیبرا سوپیری مسل دی، دا مولر مسل دی. د آیلیډ او غدوات درې ډوله دي: وومن ګلانډي چې پورتنۍ زیزمه کې د شلو نه تر دیرشو پورې، لاندنۍ زیزمه کې د پنځلسو نه تر شلو پورې دی، چې د ټرسل ګلانډ په نامه سره یادیږي، چې د ټرسل پلیټ لاندې موقعیت. د ګریلین بارډر نه بار د هرې بانه بیخ کې دوه غدوات دي چې زیس او مور په نامه سره دي. زیس غدوات د سیباسیس ګلانډ موډیفای شکل دی. مورس غدوات د سویټ غدواتو موډیفای شکل دی. دا دواړه غدوات د زیزمو څنډو ته غوړزی ترشو کوي، د بلیپرایټس او انفیکشن مخنیوی کوي. ریسرچونو ښودلی دي چې د رنجو استعمال د دې دواړو غدواتو د سیکریشن د زیاتوالي سبب ګرځي، او کم کسان چې رنج استعمالوي هغې زیاتره بلیپرایټس سره ډېر نه مخکې. بلډ سپلای د زیزمو اوپتلمک آرټري په واسطه مني چې لکریمل برانچ د اوپتلمک په واسطه مني دا اروا کیږي، او ډرینجم اوپتلمک وین په واسطه باندې. موږ په ټوله عمومي ډول باندې د زیزمو او د کنجکټیوا غدوات په دې شیما کې شي. دا زیس کته غدوات دي او دا مور غدوات دي چې دواړه د زیزمو بیخ کې موقعیت دي. دا موبومن غدوات دي او دا مونز غدوات دي. دا ویلفرین غدوات دي او دلته ګوبلټ حجرات یا ګوبلټ غدوات دي. دا کروز غدوات دي او دا لکریمل ګلانډ دي. دا پورتنی فورنیکس دی او دا پلپیبرل کنجکټیو بلبر کنجکټیو ده. دا پلپیبرل کنجکټیو دا کارنیا ده او دا سکلرا ده. په دې فصل کې موږ غواړو تاسو سره د زیزمو د ناروغۍ، د زیزمو د پوزیشن ابنارمالیټي، ټومورونو او ولادي ناروغۍ کې خبرې. دا کومه ناروغۍ ده؟ دې ته سټی یا اکسټرنل هارډولم وایي. د څه ناروغۍ ده؟ د زیز او مور غدواتو اکیوټ سپرټیو التهاب دی. اکیوټ زیاتره وخت کې سټپیلوکوکس، سټریپټوکوکس، نیموکوکس په بیس کې منځته راځي، چې سترګه به درک وي او پلپیبرل اپرچس به پړسېدل تنګ شوی وي، او سترګې دغه ځای چې کم لاس په نیمو ووپي در به کوي، زیزمه به پروسس نسبتا لاندې به رالیدلی وي. درملنه یې ګرم ټکول ورکو، د خلر ډډې انټي بایوټیک سی پروپلوگزاسین ورکو دوه دفې د ورځې، او د درد لپاره پین کیلر ورکو. د شپې د خونه بډنسالین ملحم چسو او ویلو ماکس ملحم یا مکسو پروپلوگزاسین د ورځې پنځو نه اته کرد چسو. چې کله د زیزمو سر ته پس را جمع شي، هغه ویښتو په ویستلو سره او یا د تیره نیډل په واسطه باندې پر کولو سره پس ټول راوځي. دا پرسوف کلیزن په نامه سره دی. کلیزن څه ته وایي؟ د موبومن غدواتو ګرنلوماټوس التهاب دی. څنګه پیدا کیږي؟ د موبومن غدوات قناتونه چې کله بند شي، خپل سیکریشن زیرمو څنډو ته نشي راوتلی، خپل سیکریشن دلته جمع کیږي، د پیپروپلاس په واسطه باندې پیپروسس کیږي او یو سیست جوړوي. دې ته ټرسل سیست په نامه سره هم یادیږي. درد نه کوي، دردناک نه کوي.
نوی زیتره زانو خلکو کې هغه وخت کې چې هارمونل چینجنګ پیدا کیږي او یا هغه کسانو کې چې اکنه اورګانز لري پای کې دا ډیر پیدا کیږي. تدابی دا چې ګرم ټکور کړی شي د ټکور په واسطه باندې دغه مواد نرمیږي او زیزمو څنډه ته وځي. که ونه شو ښه خبره دا ده چې دې ناروغانو ته ډوکساسیکلین یو دوز په میاشت کې ورکړل شي. غوړیزو خوراکونه ځان وساتي او ګرم ټکور د هر لمانځه نه وروسته ورکړل شي او د هر ټکور نه وروسته د پړسوب لپاسه مساج ورکړل شي. کوچېته مونږ دته ټرین سلون د دې زرک دننه خواته زرکو په دې کسانو کې دا کمیږي. تداوی کې سرجیکل تداوی دا ده چې د لوکل انستیزی لاندې ورټیکل انسیژن کوو د کلیزن سکوپ په واسطه باندې دا مواد ټول توغو او باسو بیرون ته. انټرنل هایډولم د موبزیس د موبومن غدواټو اکیوټ سپریټیو التهاب ته انټرنل هایډولم زیاتره د کلیزن د سیکنډری انفیکشن په واسطه باندې منځ ته راځي او یا د موبومن غدواټو ډایرکټ انفیکشن په واسطه باندې منځ ته راځي. هو به هو اراض علائم د ایکسټرنل هایډولم سره ده او دلته به درد زیات وي پړسو به کم وي درد به زیات وي ځکه ټارسل پلیټ لاندې التهاب دی چې کله زیز مخلاصی یا بندی په موفظ ساحه باندې فشار راځي او د درد زیاتوالی سبب ګرځي. ګرم تداوی ګرم ټکور ورکول غواړي او د ټکور نه وروسته د دې لپاره انټي بایوټیک ورکول غواړي. انټي بایوټیک انالجیزیک ورکو کوچېته پس راجمع شوی وي د وخت پاته همغه ساحه کې پس یې ویښته وباسو او یا د تیرن نیډل په واسطه باندې پرې کوو پس وباسو سترګه جوړ. بلیپراټس د زیزمو د څنډو مزمن التهاب ته بلیپراټس ویل کیږي. د زیزمو د څنډو مزمن التهاب ته بلیپراټس ویل کیږي. ویشنه دوه ډوله دی، یو السریټیو دی او دې ته سټفیلوکوکل هم ویل کیږي او بل سکوامس ټیپ دی دې ته سیبورک ټیپ هم ویل کیږي. دا اناتومي د نگانه دا په درېو برخو مې وشو انټیریر بلیپراټس پوسټیریر بلیپراټس یا میکس بلیپراټس. سکومس بلیپراټس یا سیبورا بلیپراټس سره کوم په شکل کې لیدل کیږي چې د زیز مسنډو د باڼو په سر باندې به ویښتان وي پخې بدل کیږي او دا به سپین رنګ وي جلی یا آیلی شکل به لري. د زیز مسنډې به نسبتا سری وي او ویښتان به پیوشي وي ښکاري. هغه کسان چې کاربوهایډریټ ډېر استعمالوي یا ډرای سکن وي او صابون استعمالوي لمر ته د وچې هوا ته معروض وي سایکل موټر سایکل د ګاډو په سر ځي او یه هوا د سترګو سره تماس پیدا کوي دغه بلیپراټس منځته راځي. کوم کسان چې ډیبلیټیټیو وي هغې سپګکۍ او یا کنی د دوی د زیزمو په پڼو بیخ کې شتون لري هم بلیپراټس پیدا کوي. بلیپراټس درملنه باید کاربوهایډریټ بند کی او سلینیم سلفیټ یو په ساده شامپو استعمال کی صابون نه استعمال نه کی هغه شامپو باندې چې په ترکیب کې پوتاشیم لري استعمال کی په ګرم اوبو باندې او د سوکی او ډیر ځل د کوشش کوي چې سایکل موټر سایکل ګاډو سر کې چې کله ځي نو چې عینکې واچوي او یا هیلمټ استعمال کړي. د شپې د خوانه بټنسال ان ملهم ووي او شامپو درې څاڅکي شامپو درې څاڅکي اوبه په ورغیم کې حل کړي. د زیزمو په څنډو ووي لس دقیقې وروسته یې د پوکرن اوبه ونیسي دې سره داخ کړي او چېرته کراس موجود وي آسته آسته لرې کړی شي. دا السریټیو بلیپراټس دی. السریټیو بلیپراټس یا سټفیلوکوکل بلیپراټس په نام سره یادیږي. د زیز مسندو کې با پخې موجود وي دا به زیړ رنګي وي دوه درې ویښتان به خپل منځ کې سره پوښلي وي. د دې په بیخ کې به
کلاس موجود وي کلاس به زیړ رنګه وي چې کله لرې کړي د دې نه لاندې به مینه او پس به موجود وي. دې ته سټپیلوکوکل انفیکشن ویل کېږي چې زیاتره د ځینو ناروغیو په منځ کې منځته راځي. د دې ناروغانو اختلاطات زیاتره پولیوسیس وي، ویښتان یې ختلي وي، په دې نري نري ویښتان راځي، ټایلوسیس وي، د زیږمو څنډو مارجن به پړسېدلي وي، مډروسیس به وي، ویښتان به وتي وي او دلته به ویښتان نه وي. بار بار به د دې سرو کې سټی پیدا کیږي، ریکرنس سټی، کرانک کنجکټیویټس وي، ټراکیسیس ورکوي او همدارنګه اپیپوریا دې ناروغانو کې منځته راځي. دا زمون د نن ورځې درس و. واقول قول هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.